نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ایام معدودات صدق الله مولانا العظيم گرانو کتن کو اوریدن کو در رمضان شریف تمیشت دوی مجموعه ده موضوع باندې دلب کوشین مخ کی درود پاک اوای اللهم صل وسلم على النبي الامين ان مستاسو په خدمت کې در رمضان شریف حواله سره خوږی خوږی مسالی هغه مسالی چې هغه ستاسو د دنیا او آخرت د غوړه کولو لپاره د دنیا او آخرت خکیدو لپاره بیانېږي د ټولو نه مخکې د صدقې حوالې سره یو څو احادیث مبارکه عرض کوم د رمضان شریف میاشته صدقات خیرات غافله کیږي ما صدقات او خیراتونو نه غافله کیږي ما صدقه کومه صدقه زیاده سرعت سره په تیزی سره په طرف د اسمان خیجی هغه صدقه چې انسان یو ډیر ښه خوراک تیار کی او بیا خپل مسلمانانو رونو باندې هغه اخروی نو دا صدقه په طرف د اسمان ډیر تیز او ډیر زر خیجی مغفرت موجبات و نصر مغفرت د موجبات و نداره چې اوګي مسلمان باندې خوراک کول کم انسان چې یو مسلمان اوګي باندې خوراک کو الله تعالی بدتا د جنت د میمونا خوراک ورکوي چا چې به یو بغیر لباس والا ته لباس مهیا کو الله تعالی بدتا د جنت شین لباس مهیا کوي او ورکوي با چا چې یو تګیتا اوب مهیا کی او به ور باندې اوس کولی الله تعالی بدتا شراب طهور نه اوب سکوي کم انسان کم شخص پل مسلمان او رور باندې روټی اخره ولا حتی چې هغه مسلمان رو پر روټی خوړلو باندې مور شو یا هغه باندې اوبه اوس کله هغه اوبه اوس کله باندې مور شو نو الله تعالی با د ده او د جهنم په مینس کې و خندقونه خائل کی او هر خندق مزل 1500 کاله مزل لے ګرانو کتونکو اوریدونکو در رمضان شریف په میاش کې کوشش کوي چې وړو کې نه وړو کې نیک عمل هغه پرېږ دی ما سحر چې کله سترګې کولوشي او مونځ تیاری کوي مونځ دپاره اودس وکوي بیا مونځ وکوي نو د مونځ کولو نه بعد درې ځل دا کلمات ووایي سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنت عرشه ومداد کلماته درې ځل دا کلمات ووایي د دې کلمات دومره ډیر برکات دي دومره ډیرې قیوزات دي که یو انسان د سحر د مانځه نه پس کینی او ذکر و اذکار کوي کوي او نور روخیږي او نور راختو نه پس بیا اشراق وکړي نو دا دومره ډیر وظایف ثواب دا تلې په یو چابړي کې کېږدا او دا درې کلمات دا سلور کلمات درې ځل ویل دا بل چابړي کې کېږدا د دې سلورو کلماتو وزن دا بته نه زیاتی سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنت عرشه ومداد کلماته بل ور سره د دې کلماتو ویلو اهتمام کوي درې ځل رضیت بالله ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد النبي رضيت بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد النبي ورسره دغه کلمات اهتمام هم او کی روزانه سحر مزن په دریزل بسم الله على ديني بسم الله على نفسي وولدي واهلي ومالي بسم الله على ديني بسم الله على نفسي وولدي واهلي ومالي بسم الله على ديني بسم الله على نفسي وولدي واهلي ومالي د رمضان شریف په میاش کې دا دعا اهتمام پکار دی زمونږ شریعت دا دعا نه عبارت دی مونږ ته شریعت کې د دعا په باره کې ډیر زیات تلقین شوی دی ګورئ مونږ چې کله په شیشه کې ګورو نو شریعت څه فرمایي چې دعا وکړه اللهم حسن تخلقی فحسن خلقی اے الله حسن تخلقی څنګه چې تا زما دا صورت ښایسته پیدا کړی دی فحسن خلقی داسې زما اخلاق هم ښایسته کړه د الله جل جلاله دربار کې مقبول سیز هغه ښه اخلاق دي د دعا اهتمام مونږ ته خو شریعت د دعا تلقین او ترغیب بار بار را کړی دی مونږ ته شریعت کوئی چې خوراک کې دعا وکا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء يا حي يا قيوم بسم الله الرحمن الرحيم د خوراک نه فارغ شي شریعت کوئی دعا وکا الحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين اللهم اطعم من اطعمنا واسق من سقانا الحمد لله الذي اطعمنا هذا الطعام ورزقنيه من غير حول مني ولا قوه الله جل جلاله په دعاګانو باندې راضي کیږي مونږ ته زمونږ شریعت وای چې کله نور پروزی دعا وکا
اللهم هذا اقبال ليلك وادبار نهارك واصوات دعائك فاغفر لي. منتظر من شريعت وي چه کل تاسو ضرورت پورا کولو دا پارا حاجت پورا کولو دا پارا باتروم تزي نو دعاو کا اعوذ بالله من الخبث والخبائث. چه کل ضرورت پورا کیو دا باتروم نروزی نو شريعت وي دعاو کا غفران کا یا الحمد لله الذي اذهب عني الاذى وعافاني. غرض دا خبر دا قدم پا قدم دا دعا ترغیب دے. نو دا رمضان شریف پا میاش کی دا دعا احتمام کوئی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با قرب رمضان دعا کولا، اللہم سلمنی لرمضان وسلمه لی وسلم رمضان لی وسلمه لی متقبلا. الفاسری اللہم سلمنی لرمضان وسلم رمضان لی وسلمه لی متقبلا. دا رمضان شریف پا میاش کی دا دعاگانو احتمامو کئی. مام پا خپلو دعاگانو کی یاد کئی دا دعا را تڑی رکوی شی اللہ ما اوبخی، اللہ زما مخیرت نصیب کی، زبم در تا دعا کم تا سماتا دعا کوی. دعا کول دا پا عبادت کی رکاوٹ نجوڑی گی، زکا دا دعا دا عبادت تی. حضور نبی کریم علیہ السلام فرمائی الدعاء مخ العبادت، دعا دا عبادت مغز دی، الدعاء هو العبادت، دعا دا عبادت تی. اصلا او با طریقہ سوا دا، اصلا او با طریقہ داو چی دا رمضان شریف میاش پا نو دا غلی، دا رمضان شریف دا میاشتی دا راتو نشپک میاشتی مخ کے بے دعا گانو کولی، یا اللہ زمان پا حالت تصیحت کی دا رمضان شریف میاش سر ملاقات نصیب کا. چی کل بے دا رمضان شریف پا میاش کی عبادات او کنو پنزم میاشتی بے دعا کولا، یا اللہ زمان گا عبادات دا رمضان شریف قبول او منظور کا. دا رمضان شریف میاش کی دا رمضان شریف پا خوشحالی سرا عبادات کول. پینز وقت منزو نوافل و تحجد دا قرآن کریم تلاوت، دا غرنگی دا روجیماتی دا پار تیاری، دا غرنگی پشمنی کول، سحری کول، دا پا خوشحالی سرا کول. سر پارا دیر پارا چستا در رمضان شریف پمیاش کی سمر عبادات تی تیراغی کوالیٹی خشی، چتا در رمضان شریف پمیاش کی پا خوشحالی سر عبادات کے کوالیٹی خی اجر زیاد، کتا در رمضان شریف پمیاش کی عبادات کے او زڑا پا خوشحالی سر رہنے کے نو کوالیٹی خراب اجر کم، نو سوک اجر پا عمل بانے کم خواہش منشتا نشتا. ہر سڑے ہوئی چھے ما تر زما دا نیک عمل اجر دیر ملوشی، نو دیر اجر ملاوی دو دا پارا تبا پا خوشحالی سرا در رمضان شریف پا میاش کی عبادات کے. پینزو وقت منز پا خوشحالی سرا، جمع سرا، ور سرا رمضان شریف پا میاش کی دا گناہونو نزان ساتل. گرانو کتن کو اوریدن کو کم سیزونا چھے اللہ تعالیٰ پا منگ حلال کری دی، چھا آغا خوراک تے آغا سکاک تے، آغا در رمضان شریف پا میاش کی منگا دا یو مخصوص وقت دا پارا پرک دو، یعنی صبح صادق نوالتا دا نور ری بوری پر آغا منگا ترک کو سر پارا چھے اللہ راضی شی، چھے اللہ تعالیٰ مونگ نرازی شی آغا مونگ پرک دو، کم حلال سی زنو دی آغا مونگ پرک دو، نو باید چھے کم حرام دی چھے رمضان شریف پا میاش کم حرام دی، او کم در رمضان شریف دا میاش نا علاوہم حرام دی آغا مونگ پرک دو، آغا دروغ وئل دی، آغا دوکہ کول دی، آغا غیبت کول دی، آغا دا دروغ گواہی دا، آغا پردے مال خوڑل دی، پردی مال تزڑخ کول دی، آغا ظلم دے، تشدد دے، بربریت دے، جباریت تے، چاگا مون پرک دو. حالانکہ کم مون سوچو پک رکو در رمضان شریف پامیاش کے چکم حرام سیزو ندی اگا مون نپرک دو، در روجی پا حالت کی مون دروغ وائیو، در روجی پا حالت کی غیبت کو، در روجی پا حالت کی ظلم کو، حالانکہ دا شیزو ندر رمضان شریف دمیاش تینا علاوہم حرام تی در رمضان شریف پامیاش کے مون پا خصوصی توگا باندے در دینا زان اساتو، زکا دا سی کارونا دروغ وائل، غیبت کول، ظلم کول، پردے مال خوڑل، پردی مار تزڑا خ کول، دوکا کول، دا انسان دا نیک کارونو نبندی، دا انسان او دا نیک کارونو پامینس کی دیوال جوڑی گی. کم شزونا چر انسان او دا نیک کار پامینس کی دیوال جوڑی گی، باید چی انسان اغیل چوٹی ور کی، اغا ختم کی. دا رمضان شریف دا میشتنا علاوام اغا ندی پکار، زکا از ظلم و ظلمات یوم القیامة، ظلم دا با دا قیامت پورت بانی دا تیارو پا شکل کیوی، دا با انسان دا ناکامی سر مخ کوی. نو عزیزان من، کم کارونا چی حلال دی اغا مونگا سا وقت پارا پرک دو، کم چی حرام دی اغا مونگا نپرک دو. انسان لسوش مکار دے چیرا ما طول اور از لوگا تیرا کا تندہ میں تیرا کا ما دا عملی زوجیت نزان اسا تلو دا اللہ تعالی دا رضا دا پارا، اس
زچ روزہ ماتم نوغا با حرام رزق ماتم زچ اس روزہ افطار کوما نو خیر تب حرام اچوم زچ روجنی سے ما در روجینی ولو اہتمام کوما نو زب پ حرام رزق سرا پشمانی کوما او روجہ بنی سم یاد ساتے کم انسان چ در روجی پ حالت کے د دروغ نہ د غیبت نہ د چغلی نہ زان نہ ساتی او دے ٹولر لوگ تیرے کی تند تیرے کی نو دغا قسم لوگ تند اللہ تا حاجت نشترے دغا سی لوگ تندا تا تا حس پیدا دنر کئی گرانو کتن کو اوریدن کو سوچو کئی فکرو کئی خپل روجی پائیداری کئی در رمضان چری پمیاش کی د خپل عبادات کوالٹی خ کئی دروغ و ایلو سرا روجی تسو نقصان رسی دا نقصان رسی چی مکرو کی گی ثواب کی کمی رازی او دروغ دروغ خودم را غټ نقصان دی چې په دغه نقصان باندې موږ نه پیږو کله چې انسان دروغ وي د انسان د خولی نه بدبوی زی دا بدبوی کم ځای پوری زی یو میل پوری زی کم انسان سره چې پرښتې وي دروغ ویلو په وخت کې دا پرښتې د دنه یو میل لري لاړې شي د د خولی نه دومره څخه بدبوی زی عزیزان من رمضان شریف میاش کې د روجې اهتمام په عبادت سره او په خوشحالۍ سره پکار دی رمضان شریف په میاش کې انسان لپاکا دی چې رمضان شریف د میاشتې کم معلومات دی او کم علم دی هغه حاصل کی رمضان شریف میاش کی انسان عبادت ته ټوله توجه برابر کی د رمضان شریف میاش مونږ توبه توبه د شاپنګ میاش ګرځولې ده حالانکه دا شاپنګ میاش نه ده دا عبادت ته الله میاش ده د رمضان شریف په میاش کې آس پاس چې کم خلک دی نږدې چې کم خلک اوسیږي باید چې مونږ د رمضان شریف د احکامو نه هغوی خبر کو چاچی قرآن پاک و ایلی او چانه دی ویلی دا چاچی ویلی ری باید چی دوی دا سی احتمام سر قرآن مجید تلاوت او کی دا نده ویلی چی اغوی ووری نو چی چا ویلی ری اغوی با قرآن تلاوت کی دا دوی بم در رمضان شریف پا میاش که ختم اوشی چانه دی ویلی اغوی با اوری دا اغوی بم ختم اوشی نو در رمضان شریف پا میاش که دا قرآن کریم دا تلاوت احتمام پا کرده بل در رمضان شریف پا میاش که او در رمضان شریف دا میاش نه علاوه هر نیک عمل دا الله تعالی دا رضا دا پارا کول پا کرده که روجه نیسی که نوافل که که پینزه وقت منز که صدقات که خیرات که کوشش او کنیت ٹک او ساتا انما الاعمال بالنیات عملونو دار و مدار دا پس سره ده دا پنیت سره ده نو انسان لپاره دی چې عمل د الله تعالی دا رضا ده پاره او کی زکه دریا کاری عمل نه قبلیږي پریا کار باندې جنت حرام ده دریا کاری نه خسری حضرت علی المطرح شیر خدا رضی الله تعالی عنہ فرمای چې دریا کار دری نه خیری یو نه خیدای چې یوازې وینو په عمل کې سستی کوي او چې د خلکو په منس کې وینو توندی کوي دویم نمبر کسیفتی اوکلشی نو عمل نور هم زیاد کی او چې بد یاد شي نو عمل کی کمزوری اوکلی گرانو کتن کو اوریدن کو دا رمضان شریف میاش اللہ تعالی مونگ لرا کڑی دا مونگ لپکا دا چی مونگ دا رمضان شریف دا میاش تھی شکریہ دا کو اللہ جل جلالہو هر نعمت شکریہ دا کول دا واجب کڑی دا مسئلہ دار هر نعمت شکر ادا کول دا واجب دے مثلا چل اللہ مال ور کڑے دے دے بدا مال دا اللہ پلا رکھے پا اخلاص سرا خرچ کئی دا دا مال شکریہ دا چل اللہ بدن ور کڑے دا بدن شکریہ سرا جسمانی طاقت بدا اللہ تعالی دا طرف نچے کم واجبات پا دا باندی دی کم فرائض پا دا باندی دی پائی کی بدا صرف کئی او چل چل اللہ علم و معرفت ور کڑے دے دے بدا علم و معرفت شکریہ سنگا دا کئی دے دا علم و معرفت تعلیم ببلتا ور کئی صرف او صرف په انسان د خپل ځان د نیک کېدلو غم نه کوي ځکه د ایمان تقاضا سره چې انسان به صرف په خپل نیکۍ باندې اکتفا نه کوي نورو خلکو ته به هم څه کوي د نیکۍ دعوت ورکوي لکه قرآن کریم کې الله فرمایي ثم کان من الذین آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمه په دې آیت کې الله څه فرمایي الله فرمایي چې مسلمان لپاره چې بل مسلمان تم د صبر تلقین کوي بل مسلمان تم د نیکۍ تلقین کوي او صبر نه مراد څه چې نفس د ټولو ګناهونو نه محفوظ کول او نیک کارونو ته مائل کول او مرحمت و تواصو بالمرحمه د مرحمت نه مراد داري چې نورو خلقو باندې دې هم څه کوي د نورو خلقو په حال باندې دې رحم کوي اغوی تا که یو سیز نه تکلیف رسی نو اغا تکلیف دې سیز دې د دوینا
لیرے کئی گرانو کتن کو اوریدن کو در رمضان شریف پمیاش کی یو د دې کار ډیر اهتمام کوي چې رخو خلکو صحبت اختیار کوي د وخت د کمی په وجه باندې زپه دې خبرو باندې اتفاق کوم درود پاک وای چې دعا وکړو الله مصلی وسلم علی النبی الامین امین اللهم ربنا آتنا بالدنيا حسنه وبالاخره حسنه وقنا عذاب النار برحمتك يا ارحم الراحمين